مصر محکمه امر وکړ چې په خوانی ولسمشر حسن مبارک دی خوشی سي. سوریه مخالفین ادعا کړی ده چې حکومتي ځواکونو دمشق ته نږدې کیمیاوي وسلې استعمال کړي دي. د سوریه حکومت دغه ادعا رد کړه. پاکستان امنیتي ځواکونو د کوټې په ښار کې د بم جوړونې سل ټنه مواد نیولې دي. تونس مخالفینو د اسلام پالو په مشرۍ د حکومت د سمدستي ړنګېدو غوښتنه وکړه. کولمبیا بزګران او موټروانان د تیلو د بیې د لوړوالي او خرابو حاصلاتو په خاطر مظاهره کړې ده او د حکومت نه یې د مرستو غوښتنه کړې ده. تایوان د ټرامی د توپان د سختو بارانونو له امله ځکه شوېدلې او لارې بندې سوي دي.